زړکې د چا مینای په مخ کې به نور وي چې زړکې د چا میناوي په مخ کې به نور وي شیرینستا په خار کې کدا مینې دا دستور وي تندې د هر پرهاد وها مي شاپ وینو سرلی وو خالص سے بولو ایک دم 43 کسان تزما اور رشید لو گڑی وو سا ہڈا سا غلط تے کر 61 کسان تھا خالص 61 کسان قسم نے کدا چا سا قوم دور او کنا نہ مرگرو خاغلی خالد خان اسرس سے نے خوندور غزل لتا روم رادے کہ خوند والو خاغلی خالد خان اسرس سے راشی زما تڑلو شنڈو لمانی لٹوی راشی زما تڑلو شنڈو لمانی لٹوی پکم اونر میں دوجلو بہانی لٹوی پکم ہنر میں دوجلو بہانی لٹوی راشی زما زب ترک میستان ما دخل کو پٹا ساتم زب ترک میستان ما دخل کو پٹا ساتم دل تالم دغرا سین کی خزانے لٹوی دل تالم دغرا سین کی خزانے لٹوی پکم ہنر میں د وجلو بہانی لٹوی اس بد باد غندے در زما چد دند کوم اس بد باد غندے در زما چد دند کوم خلق خیار شو د پلونو نخانی لٹوی خلق خیار شو د پلونو نخانی لٹوی پکم ہنر میں د وجلو بہانی لٹوی مال دا ڈیر دا پختون یم پختو آیما خالص مال دا ڈیر دا پختون یم پختو آیما ما پس سلا خلق گرزی زمانی لٹوی ما پس سلا خلق گرزی زمانی لٹوی پکم ہنر میں دوجلو بہانی لٹوی خالد مود ہر غرض نامخ کی مینا کوں خالد مود ہر غرض نامخ کی مینا کوں دنیا لگی آدا خپل غرض لیارانی لٹوی دنیا لگی آدا خپل غرض لیارانی لٹوی پکم ہنر میں دوجلو بہانی لٹوی راشی زما تڑلو شنڈو لمانی لٹوی پکم ہنر میں دوجلو بہانی لٹوی واو واو ڈیرا مانا نا خالص ڈیرا مانا.